د خیبر پختونخوا گورنر حاجی غلام علی هم د نگران وزیر اعلی محمد اعظم خان په مړینه باندې د خفګان اظهار کړی دی. گورنر ته د نگران وزیر اعلی د مړینې خبر په مردان کې ترلاسه شوی. گورنر د غم د خبر له وجې خپل د مردان دوره مختصر کړی ده. گورنر ویلي د نگران وزیر اعلی محمد اعظم خان په مړینه ورته خفګان شوی دی. هغه د خدای بخلي نگران وزیر اعلی لپاره د مغفرت او د غم ځپلې کورنۍ لپاره د صبر او جمیل دعا هم کړی ده. خیبر پختونخوا گورنر حاجی غلام علی هم د نگران وزیر اعلی محمد اعظم خان په مړینه د خفګان اظهار کړی دی. گورنر ته د نگران وزیر اعلی د مړینې خبر په مردان کې ترلاسه شوی او د گورنر د غم د خبر له وجې خپل د مردان دوره مختصر کړی ده. گورنر ویلي د نگران وزیر اعلی محمد اعظم خان په مړینه ورته خفګان شوی دی. هغه د خدای بخلي نگران وزیر اعلی لپاره د مغفرت او د غم ځپلې کورنۍ لپاره صبر او جمیل دعا غوښتله.